بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم پنوم د الله چې بخون کې مهربان دی. والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى قسم دې پروخان ورز او قسم دې پشپا کله چې هغه په آرام سره خپل شي اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ستا رب تہ ہرگز نئے پرے خو دے او ندر نہغا ناراض شوے دے وللآخرۃ خیر لک من الاولی ولسوف یعطیک ربک فترضا او یقینن جستا د پارا ورستنے دور د اولنی دور نا غور دے او دیر زربا ستارب تالا دمر سے درکری چت بخوشحال شی ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى آیا غتو یتیم ونمون دے او بیائی درلا زی درکلو او توی اومن دی چی لار در تا نو معلوما نو لار در تا اخو دلا او توی اومن دی چی غریب وی نو بیای مالدار کری فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ نو پا یتیم باندی سختی مکوا او سوالگری مرٹا او دخبل رب دنعمت اظہار کوا